وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. د ملګری پوښتنه کړې ده چې یو سړی د الله د نوم نه ما سوا بل څه باندې قسم وخوري، نو آیا دا ګناهګار خو دی، خو د باندې کفاره یا څه شته او هغه کار کول پکار دی که نه دي کول پکار؟ نو عزتمند وروره، د شرعي نقطه نظر سره قسم د قسم وجه هغه تعظیم دی، او تعظیم صرف او صرف د الله رب العزت یا د الله د صفاتو کیږي، او د هغې په خاطر باندې قسم کیږي. د الله نه ما سوا بل څه باندې قسم کوله دا شرعاً حرام دی او ناروا دی. د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه حدیث بخاری کې په دې باندې دلیل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من کان حالفا فلیحلف بالله. څوک چې قسم کوي نو بس د الله په ذات دی وکړي، او لیصمت یا د خاموش شي. دغه رنګ نور احادیث په دې باندې دلیل دی چې یاره قسم کول په غیر الله باندې هغه حرام دی. البته دا دویمه مسله چې آیا دا اوس نافذي او که نه، نو فتاوا دا البدایه و صنایع د علامه کاسانی صاحب دریم جلد هغه کې دا مسله ذکر کړې ده چې د غیر الله قسم هغه د شرعي قسم حکم نه لري. البته ګناهګار دی په دې باندې چې د غیر الله باندې قسم وکړو، د هغې نه توبه ایستل پکار دی.